السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. محترم ورور پوښتنه کړې ده چې څوک د خپلې ښځې سره بې باکه ژوند کوي، ښکنځل سره کوي. د ښځې او د خاوند په مابینځ کې حقوق دا دي چې باید احترامات سره وکړي. ښځه باید نارینه ته په سپک نظر نه وګوري او نارینه و ښځې ته. دا چې په مابینځ کې پلرونه سره ښکنځي یا مندې سره ښکنځي، دا هغه ټول هغه کبیره ګناهونه دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک امت ځینې منع کړی دي. نو د ښځې دپاره مېړه ته ښکنځل کول دا بیخي غټ جرم دی، ځکه یو خو د مېړه حقوق پایماله سول، تر پښو لاندې سول، او بل دې تجاوز وکړي تر حد. او دغه رنګه د نارینه دپاره خپلې ښځې ته ښکنځل کول، د مور ښکنځل کول، که په ساعت کې، که په ګپه کې، که په هغه خوشحالي کې، که په غم کې، باید سړی د ښکنځلو څخه ځان وساتي. ښکنځل کول کبیره ګناه ده او ښکنځل کول غاړې بندېږي. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم پر ورځ قیامت به دا خلک چې هغه دنیا کې ښکنځل ډېر کوي، د هغو به عذاب ډېر سخت وي. نو محترمینو، د مېړه او د ښځې په مابینځ کې ګزاره باید د شریعت تر چوکاټ لاندې وسي، په ادب کې وسي. ځکه عایشه رضی الله تعالی عنها مبارکه وایي چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرض نه دي لیدلي، نه ده زما فرض لیدلی دي. په جمعه کې هم باید سړی د نارینه او د ښځې په مابینځ کې ادبیات وي، دغسې په ژوند کې هم ادبیات وي. ګپه دې سره کوي، مجلس دې کوي، خو ښکنځل تر حد نه تېرېږي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.